بسم الله الرحمن الرحيم. دميز ترتيب. أول سبون يعني چمچة يا قاچوغة. سبون چمچة يا قاچوغة. نايف چاقو يا چارة. نايف چاقو يا چارة. فورك پنجا. فورك پنجا. گلاس شیشه. گلاس شیشه یا گلاس. پلیت یعنی پلیت. پلیت یعنی پلیت. ساسر نلبکی. ساسر نلبکی. کپ پیاله. کپ پیاله. باول کاسه. باول کاسا یا مسخوره. نپکین دسمال. نپکین دسمال. پلیسمیت د میز فرش. پلیسمیت د میز فرش. پیچر دولچه. پیچر دولچه. تیبل کلات سرمیزی. تیبل کلات سرمیزی یا هغه ټوکر چې د میز پر سر یې وراروي. سالت شیکر مالګه شوروونکی یا نمکدان. سالت شیکر مالګه شوروونکی یا نمکدان. پیپر شیکر مرچ شوروونکی یعنی هغه نمکدان یا هغه کوچنی نمکدان چې په هغه کې موږ مرچ اچوو. شوګر باول د بورې کاسه. شوگر باول د بورې کاسه. سیټ د ټیبل میز جوړ کړه. سیټ د ټیبل میز جوړ کړه.